نو دا میاشت دا کومه شروع میاشت ده ربیع الاول او زمونږ پښتانه ورته لومبی خور په دې میاشت کې په نهم تاریخ مشهور خو 12 دی خو د تحقیق په بنا باندې صحیح تاریخ نهم د ربیع الاول په نهم د ربیع الاول د ګل ورځ و د ګل نبی علیہ السلام دنیا ته تشریف راوړ او د سحر هغه زمانه کې خو ګړی نه دا ګړی وروسته راغلی خو چې کومه اندازه هیئتدانانو ریاضیدانانو لګولې ده د سنتو دا ټیم او د اپریل میاشت و د اپریل د جیټ لومبی تاریخ د جیټ لومبی تاریخ او د اپریل میاشت و د اپریل او 22 اپریل او 22 اپریل او د عیسی علیه السلام د پیدایش 1501 کال 571 عیسوي د اپریل میاشت و د جیټ لومبی ورځ او شل منټه د پاسه 4 بجې ته لکه ما تاسو یې ګړی نه وه خو چې کومه اندازه هغې لګولې نو هغه اندازه 6 یا 2 منټه د پاسه 4 بجې ټیم نبی کریم صلی الله علیه وسلم دنیا ته تشریف وکړ د نبی کریم صلی الله علیه وسلم متعلق مخبره شروع وه چې په دې میاشت کې دغه عظیمه هستي رب العالمین دنیا ته راولېږله د انسان د هدایت لپاره او په ډېر عجیبه شان د نبی کریم صلی الله علیه وسلم راتلل شوي ما درته ویلي چې په دې میاشت کې د ربیع الاول او مشهوره 12 ده خو محققین علما لیکي چې نهم د ربیع الاول او د ګل ورځ وه عجیبه اتفاق دا دی چې د ګل په ورځ د دواړو جهانو مبارک سردار دنیا ته تشریف هم راوړی دی د ګل په ورځ مدینې شریفې ته رسېدلې هم د هجرت د ګل په ورځ نبوت هم ملو شوی دی او د ګل په ورځ د دواړو جهانو مبارک سردار د دنیا نه تشریف هم وړی دی د ګل دروازې متعلق یو ځل صحابه کرامو تپوس د روژې د ګل په ورځ موږ روژه څنګه ونیسو وی بلکل د ګل په ورځ روژه ونیسئ وی دا خو هغه ورځ ده چې زه پیدا شوی یم په دې ورځ کې زما هجرت هم په دې ورځ شوی دی او ما ته نبوت او پیغمبري هم په دې ورځ ملو شوی ده په دې وجه نه علما لیکي چې د ګل په ورځ روژه نیول دا بهتر دی بل د ګل په ورځ د انسان عمل هم الله ته پیش کېږي د زیارت په ورځ او د ګل په ورځ عمل هم پیش کېږي نو روژه نیول دا بهتر دی چې د انسان عمل الله ته رسېږي چې الله ذوالجلال ته دام ورسره ولیکلی شي چې ګورې عمل هم دا فرشتې ووایي چې مونږ خو عمل راوړو خو ګورې دا سړی روژهدار ومو د روژې په حالت کې نه دا عمل راورسوه داسې نه چې خامخا سړی د ګل نیسي او بله ورځ نه نیسي په ځان یې لازم کړي داسې نه ده پکار د اتوارم نیسه د ګلم نیسه د نهم نیسه ټولې د الله ورځې دي خو یاره په دې نسبت چې دا د ګل ورځ لږه مبارکه ده سړی پکې روژه ونیسي نو دا ښه خبره ده د نبي علیه السلام د پیدایش نه مخکې ما تاسو ته ویلي چې د نبي علیه السلام والد محترم د پیغمبر علیه السلام د پیدایش نه مخکې په مدینه منوره کې وفات شوی دې د هغې د وفات نه پس پیدا شوي نو عبدالمطلب صاحب نیکو د نبي علیه السلام هغه ما یو خوب ولید وی یو لوی زنځیر مې له د املا نه راووت د زنځیر یو سر اسمان ته ورسېد بل ځمکې ته او 2 سرونه پکې نور یو مشرق ته او بل مغرب ته او ناګانه دا زنځیر په یو غټه اونه بدل شو لویه اونه ترې جوړه شوه ګوره اونه دا اونه غټه شوه څانګې خورې شوه میوه پکې ښکاره شوه او د اونې له دې څانګو د دې پاڼو د دې میوې نه دا رڼاګانې خېږي وی څوک راځي دې اونې پورې نښلي د چا لاس یې میوې ته رسېږي را شوکوي او د چا لاس نه رسېږي او څوک راځي بعضې کسان د قریشو هغې سره تبرونه دي چې مونږ دا اونه وو خو یو ډېر خوبصورت او خشته انسان دی هغې منې کوي چې دا اونه به نه وهئ عبدالمطلب صاحب وی ما لاس پورته کړه چې دې اونې ته ځم لاس ور اوچت کړم او څه میوه ترې وشو کوم خو زه خو پروت وم په ځمکه زما لاس ور ونه رسېده چې راویښ شوم چا نه تپوس وکړه چې د دې تعبیر راته وښایه هغه زمانه کې دا کاهنان او نجومیان دا ډېر زیات و جادوګر چې دا خوب یې بیان کړه هغې ورته ویې چې ستا له دې شانه به یو ماشوم پیدا کېږي ان قریب پیدا کېدو والا دی او د هغې سړي د مشرق نه مغربه پورې دا زنځیر چې خور شو د مشرق نه مغربه پورې خلک به د هغه تابعداري
او د زنځیر یو سر اسمان ته او بل ځمکې ته دې مطلب دا دی چې د اسمان نه به د تعریفونه کېږي، د صفتونه به کېږي او د ځمکې خلک به هم د تعریف کوي. او چې د زنځیر نه اونه جوړه شوه نو دا د پیغمبر اونه ده. څوک به ورته ورسېږي میوه به ترې وشو که ایمان به راوړي، او څوک بدبختیان به ورونه رسېږي ایمان به راونه لري. او چې دا بعضو خلکو سره کبرونه دي او کوشش کوي چې دا اونه وایي، دا هغه خلک دي چې د انکار به کوي، کافر به انکار به کوي. او چې دا کم خشته سړی دی ولید دا د الله امداد دی، د الله فرشتې دي چې دا اونه ده، یعنې د نبي علیه السلام دا نبوت به د خلکو نه محفوظ ساتي. نو ډېر خوشحاله شو عبدالمطلب چې د ما په اولاد کې به الله داسې شخصیت پیدا کوي. بهر کیف چې د دواړو جهان مبارک سردار پیدا شو، نو مور ورته محمد نوم کېښود صلی الله علیه وسلم. او څوک وایي چې نه عبدالمطلب ولا محمد نوم کېښود. د محمد معنا هغه کس چې د هغه صفتونه کېږي، صفت کړی شوی چې د چا صفت کېږي، د چا ښه بیان کېږي، د چا ښه وصف او د چا صفتونه کېږي، هغه ته محمد وایي. وایي عبدالمطلب په دې وجه ولا دا نوم کېښود چې ده ته هغه نجومي ووایي چې د اسمان نه بره ده تعریفونه راځي او د ځمکې خلک به هم تعریفونه کوي. راشه داسې نوم وله ولیکه چې هغه نوم هم د تعریف او د صفت دی. او څوک وایي دا نوم ورته مور کېښود او د نیکه ورته احمد نوم کېښود. نو نوم یې مبارک دی، محمد خشته نوم دی صلی الله علیه وسلم، ستایلی شوی د صفت لایق. هغه کس چې د هغه به خلک صفتونه کوي، دا ډېر مبارک نوم دی. په قرآن حکیم کې الله دې نوم سره پیغمبر علیه السلام ذکر کړی دی، محمد رسول الله والذین معه اشداء علی الکفار رحماء بینهم. الله هغه ذات ته چې خپل رسول یې راولېږه په هدایت او په رښتوني دین، دا دین به په دې ټول مخلوق غالب کوي. وکفا بالله شهیدا، او الله په دې ګواه دی. او بیا راځي چې نوم محمد دی صلی الله علیه وسلم او د الله رسول دی. بل دی راځي ومبشرا برسول یأتی من بعد اسمه احمد. عیسی علیه السلام متعلق الله فرمایي عیسی علیه السلام د یو پیغمبر زیری ورکړی دی، چې عیسی علیه السلام نه پس به راځي د هغه نوم احمد دی. نو نبي علیه السلام فرمایي زه محمد یم، زه احمد یم، دواړه زما نومونه دي او نور مې هم ډېر نومونه دي، خو دا نوم ډېر خشته دی. اوس هم علما لیکي چې د چا اولاد نارینه نه کېږي، نارینه زامن یې نه کېږي. او دې دا فیصله په لکې وکړي چې که زما زوی پیدا شو زه به وله محمد نوم ایږدم، خو داسې نه سوچه فیصله وکړي، کلکه فیصله وکړي چې که زما زوی پیدا شو زه به وله محمد نوم ایږدم، بل به ورسره ټکي دقه یو نوم به وي، رب العالمین به ورله نارینه زوی ورکړي. او دا تجربه هم د ډېره زیاته تجربه ده، ډېرو خلکو دقسې فیصله کړې ده او رب العالمین ورته زوی ورکړی دی او بیا وله محمد نوم ایښودی. نو دی نوم شو دا ورله نیکه یا مور کېښود. د پیدایش نه پس چې کله پیدا شو نو خلک راغلل عبدالمطلب ته وایي چې دا څنګه نوم دی کېښود. پخوا خو به خلکو د بوتانو نوم ته خپل نوم منسوب کړه، عبدالعزا د عزا بوت بنده مړی، عبدالمطلب د مطلب مړی د هغه بنده. نو دا خو ته د بوتانو نوم ته نوم کېنښود، نوم دې وله بدل کړه. یاره وایي ما خوب لیدو چې د اسمان نه او د ځمکې نه به خلک تعریف کوي، نو مقه نوم مې وله کېښود. ګوره نوم وله رب العالمین دغې وخت کې وله نبي علیه السلام پیدا شو، ماشوم دی، لیکن نوم وله الله ذوالجلال د مور او د نیکه په خولې داسې خشته نوم کېښود چې تر قیامته پورې دونه مزېدار او ښکلی د معنا په لحاظ بهترین نوم به بل نه. په دې به فخر کوو نبي علیه السلام. د بدر په جنګ کې به ابوجهل کنزل کول نبي علیه السلام ته، نو محمد به نه وی، محمد خو خشته معنا ده د صفت او د ستاینې وړ او لایق. د دې بالمقابل به بل نوم اخېسته مزمم. مزمم معنا ده چې د خراب صفت خاوند، چې د چا بد صفت څوک کوي هغه ته وایي. د محمد بالکل الاوړې معنا لري. وایي د مزمم هغه داسې داسې وکړو. نو پیغمبر علیه السلام وایي ابوجهل ته چې وایي دا خپل نوم یې وایي دغه نوم یې ښکلی دا ورته نه وایو، دښمن ته خلک ښه نوم نه وایي، خراب نوم ورته وایي. نو نبي علیه السلام به وخندل، وی ما ته خو کنزل نه کوي، وی زه خو مزمم نیم، زه خو محمد یم. وی مزمم به څوک هغه ته به کنزل کوي. نو وی الله د دې کافرو د خولې نه زما نوم هم ساتي، ما ته الله محفوظ ساتي. په هر کیس چې کله نبي علیه السلام مبارک پیدا شو نو عبدالمطلب ته فورا اطلاع شوه، راشه وی دا عبدالله بچی پیدا شو. رامنډه کړه پیغمبر علیه السلام یې غېږ کې واغېست او غېږ کې اغېستو سره یې روان کړه او په غېږ کې یې نیولې او د بیت الله نه یې طواف وکړه. وی دا بچی مې ډېر بختور دی او یتیم هم و، ځکه د پلار د وفات نه پس پیدا دی، نو د دوی په رحم هم نو په غېږ کې ونیو د بیت الله طواف یې وکړه. او ابولهب
دا د نبی علیہ السلام تره دی، هغه یو وینځه و سویبه. اول له ابو لهب ته اطلاع ورکړه، وایي ستا د هغه مل ورور عبدالله زوی شو. دومره خوشحاله شو چې هغه وینځه ازاده کړه. وایي زه په دې زیري کې خوشحالۍ کې مې تا ازاده کړه. نو نبی علیہ السلام نه چا تپوس وکړه چې ابو لهب خو ستا په پیدایش خوشحالي کړې وه؟ وایي او وایي زما په پیدایش یې د ګل په ورځ باندې خوشحالي کړې ده او هغه وینځه ازاده کړې ده. وی د قیامت پر ورځ په جهنم کې به دې پروت وي، ځکه چې کافر مړ دی او ډېر زیاته پیغمبر علیه السلام سره دشمني کړې ده، نو پروت به په جهنم کې وي. خو چې په کم ټیم د زما خوشحالي کړې ده او زما په وجه وینځه ازاده کړې ده، نو په دې ګوته کې به پی پیدا کېږي او هغه به روي په جهنم کې. دننه ګورئ پی به پیدا شي او دې به هغه پی روي. دا یو ګونه د نبی کریم صلی الله علیه وسلم د ولادت مبارک د پیدایش په خوشحالی کې کافر ته الله تعالی جهنم ته جهنم کې دننه په ګوته کې پیدا کړي. نو چې مسلمانی او هغه د خپل پیغمبر په پیدایش خوشحالي وکړي، شکر دی الله. خوشحالي دې ته وایي، خوشحالي دا نه چې سړی چراغانونه کوي او قمقمې دې کوي او څه دې کوي او څه دې کوي، نه، اصل خوشحالي ده زړه خوشحالي ده چې د زړه نه خوشحاله شي. شکر دی الحمدلله چې موږ د رب العالمین دومره عظیم پیغمبر راولېږه چې زمونږ پې د عقاید اصلاح وکړي، زمونږ پې د اعمالو اصلاح شوه، زمونږ پې د عقیدې اصلاح شوه، مونږ پې الله د کفر او د شرک نه وساتلو، مونږ ته پې رب العالمین ایمان را نصیب کړه، مونږ الله د هغې د برکت نه جهنم د هغه خشاک کېدو نه بچ کړو او الله د جنت او د نیغې لارې هدایت زمونږ نصیب کړه. دا خوشحالي پکار لږ خیرات هم وکړه، خیر دی، صدقه وکړه په خوشحالۍ په شکریه کې، نفل وکړه په شکریه کې، درود شریف ووایه، د الله ذکر وکړه، لږ خیرات وکړه په خلکو وخوره او د خوشحالۍ اظهار وکړه. دا اصل خوشحالي ده، زړه خوشحالي دې ته ویل کېږي. زمونږ طالبان دلته په مونږ یو سوال کوي، وی قرآن حکیم کې خو الله فرمایي چې لا یخفف عنهم العذاب ولا هم ینظرون، چې کافر ته په عذاب کې اسانتیا نه راځي او مهلت به ورته نه میلاویږي. نو دا خو ابو لهب کافر دی، دا خو ته اسانتیا میلاو شو په جهنم، حالانکه کافر ته به اسانتیا او تخفیف نه میلاویږي. د هغې علما ډېر جوابونه کوي، خو آسان غوندې جواب چې تاسو پې پیش هغه دا دی چې دا د ابو لهب اسانتیا نه ده. یو سړی په جهنم کې پروت یو ګیلاسه مسکي نو په هغې د هغې تنده نه ختمېږي. الله دې د جهنم د اور نه وساتي، ابله خولې ته تلیم نه چې ختم بی، او خو داسې اور نه دی، نو هغه ته اسانتیا نشته. ابه وایي چې الله زما نه سخت عذاب والا بل کم دی، خو نه د پیغمبر علیه السلام شان الله وښو، هغه ته اسانتیا نشته، خدا د نه هم شان دی، شان چې که جدي انسان ته دا ګوټ پی میلاوېدل د پیغمبر علیه السلام د خوشحالۍ د برکت نه دي، نو افسوس که دې په ایمان راوړی نو د ته به څومره لویه مرتبه میلاو شوي. مونږ ته دا یو الله اظهار کوي د دې خبرې چې ګوره د پیغمبر علیه السلام په خوشحالۍ کې لږ هم څوک چا په پیدایش کې لږ هم خوشحالي کړې ده، دغه فایده ورته میلاو، نو هغه ته اسانتیا نه جهنم کې یو ګوټ پی څه فایده. بهر کې هغه پې خوشحالي وکړه، وینځه یې ازاده کړه سویبه، وروځې نبي علیه السلام له دغې وینځې پی ورکړه سویبې، ځکه د مور بیبي پی نو. او بیا د هغې نه پس د عربو قاعده داسې وه چې هغې به ماشومان بانډو ته لیږل، په بانډو کې به ماشومانو له پی ورکول، دایانې به وي، مستقل دایانې به وي، هغې به راتلې او پر یې خاریو به چکر لګو چې د چا بچی به شو به یې واخېسته او جوړه به یې ورسره وکړه چې دومره پیسې به راکې 2 کاله به ستا د ماشوم زه ساتم. دا د عربو یو رواج و. او دې لپاره به یې ولېږه چې په بانډو کې ښه تربیت هم وشي او ښه عربي مو زده کړي، ځکه د باندې عربي سوچه عربي به. اوس هم زمونږ د باندو د خلکو پښتو بل شانتې ده او د خاریې د خلکو پښتو بیا هم څه اردو سره ګډه وډه ده. خاریې ته خو هر قسمه خلک راځي نو ژبه لکه ګډه وډه شي، او باندو کې خو سوچه عربو، نو هغې عربي به سوچه وه. نو د زوړ معمول مطابق د طایف نه او د یو ځای بل ځای نه ښځې راغلې وې مکې مکرمې ته، ماشومانو پسې چې ماشومان راکړي چې مونږ یې وساتو، نو د ډېرو ګڼو ښځو ماشومان پیدا شوي. نو چې څومره ښځې راغلې وې هغې ته یو ماشوم میلاو شو. پیغمبر علیه السلام ماشوم خو ښځو ورته غاړه نه ایښوده، ولې؟ وی دا خو یتیم د پلار یې نشته، نو مونږ به هغه ماشوم وړو چې پلار یې جندي چې مونږ له څه شی خو راکړي که نه، دوی به مونږ له څه راکړي. نو حلیمه رضی الله عنها فرمایي چې د ما ټولو ملګرو ته ماشوم میلاو شو، ما ته میلاو نه شو. وی مې چې د راشه هسې میلاو نه شو، دا ماشوم به بوځم که نه. نو راغی نبي کریم صلی الله علیه وسلم مور سره یې جوړه وکړه او پیغمبر علیه السلام یې غېږ کې واغېست، طایف ته یې روان کړ. حلیمه بیبي وایي زما د قسم په خدای دی، وی ما چې نبی علیه السلام اغېشته دړه د پاسه مې واغېست، ځکه ما ته د مالدارو د کورنۍ ماشوم میلاو نه شو، نو چې هسې ځم نو تشه ځم دا بچې به یوسم. خو وی ما له رب العالمین په دې ماشوم کې ډېر لوی خیر راکړي. وی ځان سره مې واغېست، سینې ته مې یو ځای کړ، وی زما د قسم چې زما په سینه کې پی نو کم و، وی دومره پی الله زما په سینه کې پیدا کړل
چې دا هغې زه بیان نشم کولی. ما د خپل ښي طرف ته پیغمبر علیه السلام واچو، وی موړ شو نبی علیه السلام. وی چې موړ شو نو بیا مې دغه ښي طرف نه را جدا کا، نو ګس طرف ته ماشوم مور کله ښي ته اچوي کله ګس طرف ته، نو ګس طرف ته مې ور واچو. وی زما د قسمې که ګس طرف ته پیغمبر علیه السلام خوله وړه. ولې؟ ځکه د هغې خپل بچی و، د حلیمې بیبي خپل بچی و. وی بیا چې دا ماشوم خو ډېر انصافدار دی په ماشوموالي کې، د خپل رور حق نه خوري، خپل حق خوري. او علما لیکي زمونږ چې د ښي طرف پیغمبر علیه السلام اغېشتل او د ګس طرف یې نه اغېشتل، دا ولې؟ ځکه دا حلیمې بیبي یو بچی بله مو، نو هغې هغه ته پرېښودی چې هغه به هغه خوري، د ښي طرف به زه خورم. او دویمه فایده پکې دا ده چې د ښي طرف د برکت پې ګورئ. نبي علیه السلام فرمایي چې ډوډۍ خورئ په ښي لاس به خورئ. چې کمیس اچوي لاول به ښې لستوڼې په لاس کې منډې، جومات ته چې ننوځي لاول به خپې خیخ په وردن نه کې، که غسل کې نو لاول په سر چې اوبه واچوي نو بیا په ښي طرف اوبه اچوي، وروسته به په ګس طرف اچوي، ښې به مخکې. په اودس کې که لاسونه انځي لاول به ښې لاس انځي بیا ګس، لاول به خیخ په انځي بیا د هغې نه پس ګس خپه به انځي. نو دا د ښي طرف د رب العالمین په نزد یو فضیلت او برکت دی. او د نیکۍ فرشتې هم د ښي طرف ته ناستې وي چې کومې فرشتې نیکي لیکي، د ګناه د لیکلو فرشتې ګس طرف ته ناستئ. او نبی علیہ السلام فرمایي چې تاسو کم د ډوډۍ خوراک یا د پاکۍ کارونه کوئ نو په ښي لاس یې کوئ. که یو سړی پوده سوڼئ نو په ګس لاس دې سوڼئ، خوله پاکئ نو په ګس لاس دې پاکئ، استنجا کوئ نو په ګس لاس دې پاکئ. ګوره کوم چې د ګندګۍ کارونه دي هغه په ګس لاس کوه، دا ګورې سنت دي. او چې کوم د پاکۍ کارونه دي نو هغه په ښي لاس باندې کوه. ماشوم ته چې عقل ښایه ډوډۍ خوري نو ښې لاس والا مخکې کوي، ګس نه ګوره. یو حدیث کې راځي شیطان په ګس لاس خوراک کوي، په ګس د خوراک نه کوي، په ښي به کوي. او هسې سړی اودس ماتوي په دې ګس لاس، استنجا په دې ګس لاس کوي، نو که ته خوراک هم په دې ګس کوي نو شک به دې پیدا شي، وسوسه بیماري کېدای شي، څه ګندګي مندګي پکې نه نښتي. نو ښي طرف به پیغمبر علیه السلام د ښي طرف پی به اسکل، د ګس پی نه اسکل، د دې دوه وجو نه. وی چې کله په هغه څاروي باندې زه سوره شوم او پیغمبر علیه السلام مې په غېږ کې دی، وی زما څاروي په ټولو څاروو کې تپو، وی زما څاروي په ټولو کې تکړه او مخکې بیا روان. وی ما ته به هغې خپلو سهیلیانو هغې زنانو وی ملګرو حلیمې دا هغه څاروي دی چې ته پرې طایف نه مکې ته راغلې وې؟ وی ما چې او دا همغه دی. وی دا خو تا تصور وبلې او نه به ته اوس خو زمونږ د څاروو نه مخکې روان دی. وی ما ورته وخندل چې ما له الله کوم بچی راکړی دا د هغه ماشوم برکت دی، دا د نبي علیه السلام د ماشوموالي برکت. وی په دې قافله کې یو دا ماشوم ما قافله کې طایف ته خو مزل زیات دی پیاده، یا ماشوم به مې کله نبي علیه السلام راواره شي کولاو به مې کله پیو ته مې اچو. وی په دې قافله کې خو به ګډ وډ خلک هم روان به، نو دې قافله کې یو سړی و نجومي غوندې. وی چې دې ماشوم ته وکتل، وی ما ته وی چې دا ستا څه دی؟ ته وښایله؟ وی ما ورته وښه. وی ښه داسې په غور یې ولا مخ و قد سر یې ولا و قد لاسونه شا. وی دا ستا څه دی؟ وی ما ورته چې دا زما زوی دی. ستا څه نوم دی؟ وی مې چې حلیمه. وی مې چې ستا خاوند وی ما ته وی مې چې دا مې خاوند دی. ده څه نوم دی؟ فلان کې. ته دا کوم دی؟ وی مې چې دا طایف یم. وی چې نه داسې نه شي کېدی، داسې نه شي کېدی. وی ما ته وی چې نوم یې څه دی؟ مې چې نوم یې محمد دی صلی الله علیه وسلم. وی ما ته وی داسې نه شي کېدی. ولې نه شي کېدی؟ وی د دې الک پلار به د پیدایش نه مخکې مړي، زه په شک کې واچولو. ما چې دې ماشوم ته وکتل، د شکل ته مې وکتل، نو ما ته دا یو بل ماشوم ښکاره شو. او ته بل څه وې؟ ما ته زما کتابونه او زما کهانت او زما نجوم دا وایي چې د پلار د پیدایش نه مخکې مړ دی، او د مور نوم حلیمه نه آمنه ده، او دې د طایف نه دی، د مکې مکرمې دی. او بیا چغه کړه چې خلک دا ماشوم وجل پکار دی، که دا د نلویشن دی به ګورې زمونږ د ټولو دین او دا به هر څه به بربادوي. بیا چې لرې شرک شه خدای دې بې خو باسه، زما بچي ته راته زما بچی وجنې، څوک به خو زما بچي ته را نږدې شي. وایي خره چې مې ورته الو نه وې چې واقعي پلار یې بل دی او هغه مړ دی، او دې د مکې دی ګنې ماشوم ته به یې نقصان رسولو. وی کور ته مې بوت. وی نبی علیہ السلام به ما په هغه ورونې کې دا ماشومان چې په کومه ټوټله کې نغاړي مونږ ته ورونې وایي. وی چېرته پیغمبر علیه السلام ماشومان خو لتې وایي ځان نه هغه ورونې وغورځئ، چې کوم پړي باندې تړلي هغه سیزني هغه هم ځان نه وغورځئ، خپې ته بار وباسي او د ماشوم اندامونه ښکاري. وی چېرته د پیغمبر علیه السلام چې ما کپړه کې تړلی دا اندام چې ته نه دی لیدلی شوی ماشوموالي کې. هغه کپړه به ته هوا وغورځوله نو قدرتي طور به بیا هغه ټوکله واپس ورغورځوي نه. او ماشومان په کټ کې څومره واړه او لوی او دسماتې کوي. حلیمه بیبي قسم خوري که نبي علیه السلام په کټ کې په بستره کې چې ته واړه یا لوی او دسماتې کړي.
چرته د پوزه نه لبېدلې چې ما ولا پوزه پاکه کړې چېرته سترګو کې یا په خوله کې ګندګي نه ده راغلې چې ما ولا سترګې پاکې کړې دي یا مې ورله خوله پاکه کړې داسې نه ده شي او نه په بستره چې ته متیازې کړې دي وړې یا لوې د ماشوموالي نه رب العالمین د دواړو جهانو مبارک سردار خشته او ښکلې پاک ساتلو او چې زانګو کې به مې واچو جوټه به مې ورکړه چې جوټه به ودرېده نو قدرتي طور به بیا زانګو ولقېده دا د پیغمبر علیه السلام برکت او نور برکت یې لوی برکت وی زما چیلې ګډې چې به لاړې صحرا ته غرونو ته نو د شپې به واپس هغه ډکې غولانځې راتلې غولانځې به ډکې د پیون او زمونږ په علاقه کې قحط نو نورو خلکو به خپلو مریانو ته او بچو ته وي چې عجیبه دا ده د حلیمې څاروي چې راځي نو د هغې تشي هم پړسېدلي وي او غولانځې هم ډکي او تاسو څاروي نه راولی دا ول وی بیا به هغې خلکو چې زما څاروي به کوم ځای سرېدل هلته به یې ګډې چیلې سرولې وی بیا هم قحط و ګیا کمه وه د هغې څاروي به ټپ راتلل او زما د څاروو تشي به پړسېدلي و خېټه به یې غټه وه او غلانځو کې به پیو ډکو غلانځو سره به راتلل وی ما وی چې دا زما د څاروو یا زما د غلامانو د وینځو برکت نه دی او نه زما د بچو برکت دی دا د دې خشته ښکلي ماشوم برکت دی 2 کاله یې د بیبي حلیمې سره تېر کړي 2 کاله یو ځل مې وی یو میله لګېدله هغه میلې ته د نبي علیه السلام ځان سره ماشوم بوت وی هلته کې دا اوس هم په دې میلو کې دا پاړوګر څوک ناست دي چا سره ماران یو څوک تاویزونه خرڅوي څوک نور شیزونه خرڅوي پیسې پیدا کوي په یو طریقه خلک په دې میلو کې یو جادوګر کاهن په دې میله کې ولاړ و دنیا خلک ترې راته ودی وی زه ورغلم ماشوم نبی علیه السلام را سره دی وی زه ورته ودرېدم وی چې دې ماشوم ته وکتل چغې کړې چې دا ماشوم مړ کې دی به زمونږ دپاره وروستو زمونږ د دین د تبې ذریعه به ګرځي وی ما زر غېږ کې ونیولو او مې تخته چې د خدای بې خو به زما په ماشوم ولې آوازونه کې وی 2 کاله نبی کریم صلی الله علیه وسلم ما سره تېر 2 کاله پسې راوست خپلې مور بیبي له ځکه عموما به ماشوم 2 کاله ساته دیان وی چې مې راوسته نو په مکه مکرمه کې وبا و بیماري خوره شوې وه مور یې ما ته وی چې دلته بیماري خوره ده او دا مونږ به د نورې پیسې هم درکړو او دا ماشوم واپس بول وی هله کېدم هم نه ځان سره مې واپس بول د نورو ماشومانې په نسبت وی پیغمبر علیه السلام قدم د خلکو نه مخکې اغېښتي دي او دې بې ځایه کړولې نه یو ځل وی پیغمبر علیه السلام زما د بچو سره ګډو چیلو سرولو وی زما هغه بچي دی کې را په منډه شو راله هله مورې زمونږ هغه قریشي رور خو چې عمل کړ وی ما چې چا وي چې 2 کسه رالله ورانې ونیو چړۍ چاکوانې ورپسې راوویسته مونږ ترې وتښتېد وی منډه مې کړې وی چې ورغلم نو صحرا بیابان کې پیغمبر علیه السلام ماشوم د 4 کالو تقریبا دغه وخت کې ولاړ دی او دا رنګ یې تک شین او زیړ دی او پریشانه ولاړ دی وی ځان سره مې رانږدې که او دې غېږ ته مې راپیوست کړ چې ولې وی چې یو 2 کسه راغلل او دې ونیولم دا بیا وروسته پیغمبر علیه السلام دا واقع په خپل هم بیان کړی د شق صدر واقعه 2 کسه راغلل دې ونیولم او زما د مرۍ نه تر د نامه پورې دا ځای رالوشله خو دې په درد نه پوهېده او بیا زما نه زړه راوویسته د زمزم اوبې راوړې په هغې زما دا زړه پاک خشته ښکلي وینځي او دې زړه پورې داسې وړه توره غوندې بوټی و هغې ته وشکوله او بار یې وغورځوله او هغه یوه فرشته بلې ته وایي چې دا د انسان په وجود کې د شیطان جالی ښه شیطان دلته کښېني د انسان په وجود کې ورېږه دا بوټی غورځو وی بیا یو دومره غټه کاسه وه د ایمان او د حکمت نه ډکه هغه یې راواغېشته او زما په دې رګونو کې ورواړوله د مرۍ پورې مې په دا رګونه ډک شو او زما په دې یو مهر ولګو او بیا هغه زړه په خپل ځای کېښود او داسې په لاس راله راښکه چې راښکه واپس مې سینه جوړه شو دا 4 کلته شوي دي یو ځل چې بیبي حلیمې کړه نبي علیه السلام بیا د 10 کالو چې عمر بیا چې کله پیغمبري ورته میلاوېده په غار حرا کې او په 4م ځل چې کله پیغمبر علیه السلام معراج لد شاه عبدالعزیز صاحب محدث دهلوي رحمه الله دا 4 واقع زده لیکلي ده نو ګوره علما لیکي څومره سامان چې د پیغمبر علیه السلام د اپریشن و هغه ټول د جنت نه چړې یا چاکوان وغیره
یا کاسې چې څومره د جنت نه او اوبه د زمزم وي ګور د حوض کوثر یا د جنت اوبه نه وي د زمزم وي دې نه معلومیږي دا چې په مخ د ځمکه او د اسمان لاندې په اسمانونو په جنتونو کې او په ځمکو کې د زمزم د اوبو نه مبارکې خشته اوبه نورې نشته دا د حوض کوثر د اوبو نه هم قیمتي دي او د جنت د اوبو نه هم قیمتي دي ولې که د دې نه نورې اوبه قیمتي وي نو د پیغمبر علیه السلام د زړه مبارک د انجلو دپاره به بیا هغه اوبه راوړل واقعي د زمزم اوبه ډېرې زیاتې مبارکې نبی علیہ السلام فرمائی الزمزم لما شرب له چې کوم مقصد له څوک زمزم اوس کې الله په هغه مقصد پوره کوي یاره چې د انسان نیت برابر یقین یې پخته وي او دا اوبه د زمزم د سکو کارم کوي د تندې او د ډوډۍ نورې اوبه سړی څلور او پنځه او شپږ ګیلاسه چسکي چې تږي نه وي چې نورې مې مسکلې او چې هلته ښه تږي شي او طوافونه مې کوي خولې م در نه وبېږي یاره د یو نه دویم ګیلاس کل به راته ګران د دویم نه درې ګیلاس وړه بادان له شین کې واړه ګیلاسونه ابن حایت چې ډېر مسکین او درې څلور ګیلاسه به اوس د سړي دا زړه راووایي هغه د ډوډۍ کارم ورکوي د خوراک کارم ورکوي